امریکای چارواکی لخوا په افغانستان کې د شپنیو عملیاتو پلوی د صافی هوایي شرکت د الوتکو نستاندرد په افغانستان کې د مرستو په اړه د امریکا د سفیر ټینګار په سوریه کې د ټاکنو پایل او امریکا ته د عراق د لومړي وزیر سفر د بخون کې او مهربان سختن تالا په نامه ستاسې پام راړوم له افغانیو څخه د افغانستان سیمې او نړۍ مهمو خبرونو ته ویان دیمل جواد صافی په داسې حال کې چې افغان دولت څو څو واره غوښتنه کړې څو شپنیو عملیاتو ته د بای ټکی کېښودل شي خو د امریکا یو لوړ پوړي چارواکي ویلي چې په افغانستان کې شپني عملیات اړین دي او له افغان ولسمشر سره به په دې اړه خبرې وکړي افغان حکومت په څو څو ځله ویلي چې د شپې لخوا عملیات د ترهګرو پر وړاندې ګټه نه لري خو ولسمشر کرزي تر دې مهاله له واشنګټن څخه په دې اړه کوم مثبت ځواب نه دی ترلاسه کړی که څه هم دغه مسله له امریکا سره په ستراتیژیک تړون هم یاده شوې خو ویل کېږي چې افغان دولت په دې اړه کومې پرېکړې ته نه ده رسېدلی ولسمشر کرزي مخکې له دې هم شپني عملیاتو ته د پای ټکی ایښودلو غوښتونکی و او ویل یې وو چې شپني عملیات د بشر حقونه له پښو لاندې کوي خو داسې ویل کېږي چې یاد عملیات نور هم دوام ومومي د امریکا یو نظامي چارواکی ادمیرل ویلیام چې د اسامه په وژلو کې هم لاس لري وایي چې په افغانستان کې شپني عملیات د اهمیت وړ دي امریکا د افغانستان د خلکو هغه اندېښنې چې د شپې عملیاتو په اړه لري درکوي او افغان ځواکونو ته اجازه ورکړي چې د دې عملیاتو مشري په خپله غاړه واخلي خو دغه ډول عملیات د ترهګرو پر وړاندې ډیر اړین دي نوموړی زیاتوي په افغانستان کې د ترهګرو پر وړاندې د تیر کال 28,000 په شاوخوا شپني عملیات ترسره شوي خو 15 او سلو کې افغان ځواکونو ترسره کړي نو ځکه په دغه عملیاتو کې د ملکي وګړو مرګ ژوبله له 1,000 هم کمه وه د صافی شرکت د الوتکو د نستاندرد او د یاد شرکت د ټکټونو د بای لوړوالي ګڼ شمېر مسافرین له ننګونو سره مخ کړي په همدې حال کې د هوایي چلند وزارت هم یاد ستونزه تایید کړي او وایي چې په دې اړه به جدي اقدام وکړي دا صافی هوایي شرکت چې جواز د هوا د هوایي چلند وزارت لخوا تایید شوی تا څو کلونو را په دې خو د خپل فعالیت رسم د معیار په پام کې نه نیولو سره د الوتکو په کریا کولو او په بیې اخیستلو سره ګټه پورته کوي خو دا نوموړي شرکت الوتکې چې په نړیوال سټنډر برابرې نه دي او د مسافرو په لیست کې ځنډیږي ګڼ شمېر مسافر یې له اندېښنو سره مخ کړي چې ژوندی مثال یې د تېرې اونۍ د مسافرو و چې له هند څخه افغانستان ته راتلل دا دغه شرکت د الوتکو د وزرو د خرابوالي له امله د هوایي ډګر د مسؤلینو لخوا پرې بندیز ولګېد او یاد مسافرین له څه ځنډ وروسته د کمیار الوتکې په مرسته هېواد ته راورسېدل په همدې حال کې د ترانسپورټ او هوایي چلند وزارت وایي چې د دغه شرکت د الوتکو د خرابوالي دوسیه څېړي او که ثابت شي چې دغه الوتکې په نړیوال سټنډر برابرې نه دي نو جواز به یې لغوه شي آرزی تکنیکیش جدی باشه در راستا وزارت ترانسپورت هم نوادی وظیفه داره مطابق با مقررهای جدید ما که ما باید به شکل دقیق از اون نظارت داشته باشیم ولی او تعدادش یک چیز دیگر من میخواییم برتان واضح بسند که او تعداد شرکت هایی که با میارهای امروزی ما برابر نباشه وزارت ترانسپورت و هوانوردی به هیچ عنوان و به هیچ وجه اجازه فعالیت بشان نمیده لا بلوری در صافی هوایی شرکت در دیکوتونو باید در نور شرکتونو پا پرتلا لا دره سو تخنیوالی تر پینزو سو دلار پولی لوره در خو در هوایی چلن وزارت در غلوار رو باید پارا وایی چه من خبری خو پا را باید کوتی لیگ در ماتر سرکلو اگر اسناد موجود باشه که خلاف از امو نرخ را که ما برشان تعیین کردیم از او اضافه ستانی کنن ما مطابق با قانون هر شرکت باشه صراحتا برتان میگم برخورد ما برخورد قانونی است چیزی که قانون حکم کنه ما مطابق با قانون با هر شرکتی که باشه اجرات وزارت ترانسپورت و هانوردی اجرات جدی می باشه تا په داسې حال کې دا چې دغه شرکت په پرانیست غونډه کې یاد شرکت مسؤولینو ژمنه کړې وه چې د ستونزو پرته به خپلو هیوادوالو ته خدمات وړاندې کوي دا ولسمشرۍ ماڼۍ نه تر کوچني مقام پورې د اداري فساد کې ښکیل دي یاد څرګندونې د اداري فساد پر وړاندې د مبارزې رئیس عزیز الله لودین وکړې او دا هم ومنله چې په هیواد کې اداري فساد ورستر بلې په زیاتېدو دی
د امریکا سفیر راین کراکر ټینګار وکړ چې امریکا او نړیواله ټولنه به تر 2014 کال وروسته هم افغانستان یوازې پرینګدي او خپل ژمنې به پوره کړي. کراکر زیاتوي چې افغانستان د زیاتو لاسته راوړنو شاهد دی. نوموړي یو ځل بیا د شورا د ورځې پیښه وغندله او زیاته یې کړه چې دغه برید د پولې پورې غاړه پلان شوی دی. د بهرنیو چارو وزارت د بن کانفرنس یو لوی لاسته راوړنه بولي. دغه وزارت چارواکي وایي نړیواله ټولنه په افغانستان کې د اوږدمهاله مرستو په کولو سره سلا شوې دي. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال جاوید دودین زیاتوي چې افغانستان تر 2014 کال وروسته هم د نړیوالو مرستو ته اړتیا لري. نوموړی وایي په تیرو لسو کلونو کې د یو لړ ستونزو سره لاسته راوړنې هم لري. په همدې حال کې د المان سفیر هم افغانستان ته نړیوالې مرستې اړینې وبللې او ټینګار وکړ چې افغانستان یوازې پرې نږدي څو تیروتنې بیا تکرار نشي. د کابل ښار د کمپنۍ په سیمه کې د کندهار د موټرونو په تمځای کې اور لګېدنې رامنځته شوې ده چې په پایله کې یې د پنځو سوارلۍ وړونکي سدو موټرونه وسوځېدل. یا د اور لګېدنه په یوه لارۍ ډوله موټر کې د حشراتو د ګازي سپرې د اور اخیستلو له امله رامنځته شوې ده. د هیواد لوی سنوالی به د جرمونو د کمولو لپاره یو پروګرام پلی کړي. یاد څرګندونې د لوی سنوالی مرستیال عبدالوکیل امینی کړي او زیاته کړې ده چې یاد پلان به د پنځه راتلونکو کلونو پورې عملي شي چې پر بنسټ به یې د جرمونو کچه ټیټه او د ولایتونو دوسیې به هم پکې په اسانۍ سره وڅېړل شي. په داسې حال کې چې افغان وګړي په کلونو کلونو د خپلې دوسیو د څېړلو لپاره لوی سانوالۍ ته راځي، خو کارونه یې له ډېرې مودې وروسته له ستونزو ګاللو سره خلاصېږي، چې په دې وروستیو کې د لوی سانوالۍ د یو پلان په عملي کولو سره هیله ښودلې چې د خلکو یاد ستونزې به یو څه راکمې کړي او دغه پلان به د انټرنیټ په مرسته عملي شي. با تحقیق دسترسی پیدا بکنن خود از یک آگاهی هم است، آگاهی حقوقی است. وقتی که اکثر مجرمینی که در کشور ما با قضای جرمی مواجه میشن دلیل عمدهش این است که آگاهی حقوقی ندارن. اگر یک کسی جزای پیش بینی شده را در قانون بفهمه کوشش میکنه که مرتکب از جرم نشه. د دغه پلان تړون له یو بهرنی شرکت سره شوی چې د دې شرکت مشر وایي چې د دغه پروګرام په پلي کېدو سره به ستونزې تر ډېره کچه راکمې کړي. افغانستان د نړۍ د نورو هیوادو په پرتله معلوماتي ټکنالوژۍ ته ډېره اړتیا لري او موږ غواړو چې دغه پروګرام زیاتو سیمو ته وغځوو تر څو د خلکو ستونزې راکمې شي. دا په داسې حال کې ده چې وژنه، تښتونه، غلا، زورواکي او د مخدره توکو قاچاق د هیواد په ناامنۍ کې مهم رول لري چې یادې ستونزې د نویو او مدرنو تجهیزاتو په لرلو سره له منځه تللی شي. د کندهار چارواکي د پنجوایي ولسوالۍ په دواب سیمه کې د شیر په نوم عملیات او په دغه سیمه کې د یو اکمالاتي مرکز د پرانستو خبر ورکوي. نوموړي زیاتوي چې یاد عملیات به د وسلوالو په کمولو کې مهم رول ولوبوي. دا د کندهار د پنجوایي د دواب سیمه ده چیرې چې د وسلوالو طالبانو تر ټولو لوی مرکزونه وه. دا مهال په دې سیمه کې د شیر په نوم نوی عملیاتي مرکز جوړ سوی تر څو په سیمه کې د وسلوالو طالبانو د فعالیت مخه ونیسي. په سویل کې د 215 ماتل کلي اردو قمندان بریډ جنرال عبدالحمید وایي چې د دې عملیاتي او اکمالاتي مرکز څخه به افغان او نړیوال ځواکونه په هغه سیمو کې عملیات کوي کوم چې وسلوال طالبان پکښې فعالیت کوي. هغه د نړیوالو ځواکونو څخه وغوښتل چې د عملیاتو پر مهال د افغاني عنعناتو او کلتور ته پاملرنه وکړي. دغه عملیاتي بیس چې په دوه په ساحه کې د شیر په نامه جوړ شوی دی یو نن ابتدا ده یا د عملیاتو باره کې دوی تصمیم نیسي یا پلان ګذاري کوي. د قوای سب سره زما د خواهش ده چې زموږ عنعنات، رواجونه، د وطن عادتونه در ټول په نظر کې ونیسي. نږدې وخت کې به موږ د میانشین ولسوالۍ فعال کړو. همدغسې د غورک ولسوالۍ پلان ګذاري شروع کیږي چې غورک به فعال کړو. د پنجوایي ولسوال فضلالدین اغا وایي د افغان او نړیوالو ځواکونو تر وروستیو عملیاتو وروسته د دې ولسوالۍ په دواب سیمه کې پوره امنیت راغلی او په زیاته کچه د بیا رغونې او پرمختیایي کارونه شروع سوي دي چې د دې نوي مرکز په جوړېدلو سره به دا چارې نورې هم ګړندۍ سي. دلته دا بیز د شیر په نامه باندې جوړ شو. دا دې په امنیت کې د پنجوایي ښه رول ولوبوي او د ملي اردو او د ملي پولیسو او د اساس ځواکونو په موټو کومک باندې عادي د پنجوایي په ولسوالۍ په قریجاتو ټولو کې عادي کارونه شروع دي. عادي سړکان جوړېږي،
هدي مكتبونه جوړ شول هدي کلینیکونه جوړیږي هدي پلچکان جوړیږي پاتې دی نوې چې دواب د پنجوایي ولسوالۍ هغه سیمه ده چې په کندهار کې د وسلوالو طالبانو تر ټولو لوی او پراخ مرکزونه پکښې موجود وه او د دې سیمې څخه به یې نورو ولسوالیو ته هم اکمالات کول. اسدالله رسواند، افغان نیوز، کندهار. بهرني خبرونه د څه ځنډ وروسته وړاندې کېږي. ملتیا مو وکړئ. اوس هم څو بهرني خبرونه. اسرائیلی چارواکی وایي د باراک اوباما اداره له ایران سره نرم چلند کوي او تر اوسه یې د ایران په وړاندې جدي اقدام نه دی ترسره کړی. د یو بل خبر له مخې ویل کیږي چې ایران په کینیا کې د امریکا پر سفارت برید چې په 1998 میلادي کال کې ترسره شو هم لاس لري. دا اسرائیل لوړ پوړي چارواکي وایي چې د امریکا ولسمشر باراک اوباما د ایران پر وړاندې خپله پالیسي نرمه کړې او په دې برخه کې د فرانسې د ولسمشر نیکولا سرکوزي او د برتانیا د لومړي وزیر دیوید کامرون هڅې ستایلې. دا اسرائیل یو چارواکي د نوم د نه ښودلو په شرط اسرائیلي ویفانی ته ویلې. د ایران پر وړاندې فرانسې او برتانیا د زړه له تله په اقدام لاس پورې کړي، خو اوباما اوس هم یوه سیاسي کړنلاره غوره کړې او کوټلي اقدام نه کوي. د امریکا ملي شورا د ایران په ضد د قوانینو په دود او سپینې ماڼۍ د ایډیولوژي په جوړولو مصروف ده. د ایران موضوع باید روښانه سي، خو امریکا په دې اړه جدي اقدام نه کوي. څو د آیت الله علي خامنهای دولت ته زیان ورسوي. یادې څرګندونې وروسته له هغه کېږي چې په اسرائیلو کې د امریکا سفیر ویلي وه چې د دغه هیواد سره به د ایران د اټومي پروګرام پر وړاندې مرستې کوي، خو د اسرائیلو دفاع وزیر یهود بارک په خپل وروستۍ مرکه کې رسنیو ته ویلي چې نړیواله ټولنه باید د خپلو فشارونو په واردولو سره ایران د اټومي پروګرام بندولو ته مجبور کړي. دا یو بل خبر له مخې د ایران د بهرنیو چارو وزارت ویان د واشنگټن د محکمې حکم او د ترهګرو ډلو سره د لاس د نه لرلو تر څنګ په کینیا کې د امریکا پر سفارت شوی برید ردوي، خو په همدې حال کې په واشنگټن کې شپږو تنو شهیدي ورکړي چې په دغه برید کې ایران له ترهګرو سره مرسته کړې ده. په قبایلي سیمو کې د پاکستاني ځواکونو لخوا عملیات ګټه نه لري. یادې څرګندونې په دغو عملیاتو کې د خیبر پښتونخوا زیانمنو کړي او له دولت نه یې غوښتي څو د یادو عملیاتو په ترڅ کې د ویجاړو شویو کورنیو ته تاوان ورکړي. دا پاکستان د بهرنیو چارو وزارت د دوشمې پر ورځ دغه هیواد د ځانګړي استازي دوه ورځنی کنفرانس پرانیسته. دا پاکستان د بهرنیو چارو وزارت ویان عبدالبسط وایي چې په دغه کنفرانس کې به دغه هیواد د بهرنیو پالیسیو پر بېلابېلو اړخونو او په ځانګړې توګه له امریکا او ناټو سره د اړیکو په اړه خبرې اترې وشي او له بلې خوا به د امریکا هوایي برید به پکې په جدي توګه وڅېړل شي. موږ له امریکا او د هغه هیواد له غربي پلویانو سره د تعامل د څېړلو په درشل کې یو. دا راپورونو له مخې په دغه کنفرانس کې د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر او د استخباراتو مشر احمد شجاع پادشاه په ګډون دغه هیواد سفیران او عالي کمشنران هم ګډون لري. له بل لوري د پاکستان لومړي وزیر یوسف رضا ګیلانی وایي چې اسلام آباد پر واشنگټن خپل باور له لاسه ورکړی. نوموړي د یوې نړیوالې رسنۍ سره په مرکه کې ویلي چې دا پاکستان او امریکا ترمنځ اړیکې ډېر وخت له ستونزو ډکې وي او پاکستان پرې باور نه لري. د باور د نشتون تشه موجوده ده او موږ له یو بل سره ګډ کار کوو، خو لا اوس هم یو پر بل باور نه لرو. نو باید د یوې ښې نتیجې ته د رارسېدو لپاره دغه ستونزه هواره کړو. که څه هم په دې وروستیو کې د پاکستان او امریکا ترمنځ اړیکې په ټپه ولاړې دي، خو د پاکستان لومړی وزیر ویلي چې له امریکا سره په نوي تړون کې شاید پر دې سلا وشي چې د سی آی ای د بی پیلوټ الوتکو بریدونه ودروي. دا دواړو له لورې ترمنځ اړیکې وروسته له هغه ترینګلې شوې چې تېره میاشت د افغانستان پولې ته څیرمه د مومندو په سیمه کې د ناټو ځواکونو په هوایي برید کې 24 تنه پاکستاني سرتېري ووژل شول. د عراق لومړي وزیر نوري المالکی واشنگټن ته سفر وکړ. تمکیږي چې نوموړی بعد د دواړو هیوادونو د اړیکو د ښه کولو په موخه د امریکا له ولسمشر باراک اوباما او یو شمیر نورو لوړپوړو چارواکو سره وګوري. په عراق کې د نوري المالکی او سلاکار ویلي هیله مند دی چې د امریکا سره د نویو خبرو په کولو په راتلونکي کې ښې لاسته راوړنې ولري. د سوریې چارواکو په داسې حال کې چې په دغه هیواد کې لاریونونه دوام لري د ټاکنو د محلي شوراګانو د جوړولو خبر ورکوي. په دغه هیواد کې د دوشنبه په سهار رایه ورکونه پیل شوه. په همدې حال کې یاد چارواکي خبر ورکوي چې د تیرو ټاکنو په پرتله په دغه ټاکنو کې د نوماندانو او رایه ورکونکو
زیاته ازادي ده او په داسې حال کې چې د دولت مخالفینو د ټاکنو کې د ګډون بندیز لګولای او ویلې دي چې ټاکنې آزاد او درای ورکول لپاره مناسب نه دي. په پاکستان کې د ناټو په هغو ټانکرونو چې د بلوچستان ایالت څخه بیرته د کراچۍ طرف ته تلل په لار کې پرې وسلوال برید شوی چې په پایله کې نه ټانکرونه اور اخیستای او دوه تنه پکې وژل شوی. دا په داسې حال کې چې پاکستان د امریکا سره د غبرګون په موخه یا ټانکرونه افغانستان ته نور پریدي چې شل ټانکرونه د درې ورځې وړاندې هم د ناپیژاندو وسلوالو لخوا سوځول شوی ول. دا تر دې مهاله خبرونه د ملتیا مومنه کوم.